أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر ویورز، تاسو ټول ته زه په خپل چینل کې خوشامدید وایم. ډیر ویورز مونږه شروع کړله د ایټا ټیسټ پریپریشن سلسله کې یو سیریز هم شروع کړی. په دغه کې مونږه یونټ نمبر 5 ته راورسېدو. د کلاس 6 ساينس مونږ سٹارټ کړی دی. دې نه مخکې مونږ 4 چپټر الریډي اپلوډ کړی. که تاسو هغه نه کتل نو هغه وګورئ. په سیریز مونږ را روان یو. اوس مونږ وایو یونټ نمبر 5. یونټ نمبر 5 چې دی هغه د څه په باره کې دی؟ میټر ایز پارټیکلز. میټر ایز پارټیکلز، ماده ایز پارټیکل، ذرات، ماده او ذرات. سٹارټ اخلو د سټیټس اف میټر نه. from here وایي چې look around yourself، خپل اخوا دیخوا ماحول ته وګورئ. what do you see، تاسو څه وینئ؟ everything we see is made of matter، هر هغه څیز چې موږ یې وینو د اصل کې سره ماده ده. د ټیبلز خوا او شا کستانه ټیبل پروت وي، کرسۍ پرته وي، وایټ بورډ پروت وي، ستاسو د اوبو بوتل وي او دغه شان اوبه دننه که په دې بوتل کې، دا ټول څه دي؟ میټر دي. زه درته پښتو کې مطلب وایم. also note وایي چې دا هم نوټ کوي چې کومه څیزونه موږ نه وینو نو هغه هم زموږ سره ماده ده. لکه هوا موږ نه وینو، دا ماده ده. based on your observation، ستاسو د مشاهداتو په بنیاد باندې let us define matter as anything that occupies space in his mass، هر هغه څیز چې هغه وزن لري. د وزن او ماس کې بیا فرق دی، هغه به انشاءالله نیکسټ کلاسونو کې راځي. ویټ چې دی وزن چینج کیږي، ماس نه چینج کیږي. نو وایي هر هغه څیز چې د هغې ماس وي یعنې وزن وي او زیږې نیسي دغه څیز ته موږ څه وایو؟ میټر وایو. اوس د دې نه پس وایي چې پارټیکلز تیوري اف میټر، په دې سالډ کې یعنې په دې ټوس څیز کې د میټر بیا 3 فارمز دي، یو سالډ او بل لیکویډ او بل ګیس. په دې کې ذرات چې دی هغه مختلف طریقو سره په ترتیب شوي. اوس دې ځای کې موږ تیوري وایو د چا په باره کې؟ د هغه ذراتو په باره کې چې ذرات به په سالډ کې څنګه وي، ذرات به په لیکویډ کې څنګه وي او ذرات به په ګیس کې څنګه وي. وایي پارټیکل تیوري اف میټر، all matter is made up of small particle، څومره چې مادې دي هغه سازې دي د وړو ذراتو نه. there are spaces in the particles and they are in constant motion، د دې ذراتو په منځ کې څه نه څه سپیس وي. لکه زه تاسو ته اوس دلته یو ډایګرام ښیم، دا وګورئ. دې ځای کې دې په منځ کې سره سپیس دی. نو دا سپیس چې کومه دی دا دوی کوشش کوي چې دا ډک شي. نو دې لپاره دا ذرات څه کوي؟ دا موومنټ کوي. نو دغه خبره یې ډسکس کړله. وایي چې there are spaces in the particle and they are in constant motion، د خاص کر د لیکویډ او د ګیس په منځ کې د ذراتو په منځ کې سپیس وي او دا سپیس دوی ډکول غواړي. د دې لپاره دوی مسلسل په څه کې؟ په موشن کې. نیکسټ وایي چې میټر based on the arrangement of particle، د ذراتو د ارینجمنټ په لحاظ سره میټر can exist in different state، د مادې مختلف حالات دي. بوکس شو، کرسۍ شوه، ټیبل شوه، دغه شانې ستاسو د سکول بیګ چې کومه دي دا سالډ شو، یو پام یې څه شو؟ سالډ. سیملرلی واټر، اوبه شوې، دغه شانې ډرینک ان یور واټر باټل، د اوبو په بوتل کې چې دننه تاسو څه اچولی دي دا لیکویډ دي. and the air around you is an example of gas، او دا کومه هوا چې زموږ ګیر چاپیره ده دا مثال دی د چا؟ د ګیسو. اوس وایي چې سالډ څه ته وایي؟ سالډ یو داسې څیز دی چې په دې کې ذرات چې کومه یا ذرات هغه یو بل ته انتهایي صحیح نږدې وي. نو arrangement of particle in a solid state، the particle in the solid are tightly packed، یعنې په دې کې دا ذرات یو بل ته انتهایي څه دي؟
نږدې دي. نیکسټ وایي چې the particle in the solid دا خو شو. The force of attraction between the particle are very strong. کله چې دوه کسان یو بل ته ډېر نږدې د هغو په منځ کې تعلق ډېري نو attractive force پکې څه وایي. The tightly packed particle of the solid give a solid or definite shape. د دې د وجې نه solid ته یو خاص شکل میلاو شي ځکه چې ذرات پکې یو بل ته نږدې دي. او بل it is hard to compress solid او دا ممکنه نه ده چې دا سکې ته راغونډ کړي زور پرې وکړي او دا چوس شي. More energy is required to break the force of attraction in particle of solid. For example لا A یو particle او دا B د دې په منځ کې چې کومه باند دی د دې ماتولو لپاره ډېره انرژي پکار ده. طاقت چې کومه دی د دې په منځ کې چې کومه force of attraction دی د هغې د ماتولو لپاره ډېر شی انرژي پکار ده. یو اگزامپل یې ورکړی دی وایي څه چل وکئ تاسو داسې کار وکئ چې ستاسو سره دا فار اگزامپل یو بیگ دی صحیح شوه یا یو بیگ نه د جیومټري باکس هم تاسو اخیستی شئ وایي په دې کې تاسو کتابونه ږدئ اوس کتابونو سایز غټ دی او د دې بیگ سایز وړوکی نو وایي تاسو وایي دا خپل چې کومه زموږ سره کتاب دی دا سکویز کولی شئ دا چوسولی شئ چې تاسو دلته په دې ځای کې کیدئ بالکل نشو. book has a certain shape د کتاب چې دی هغې مختلف شکلونه راځي but can you squeeze a book into your pencil box تاسو د پنسل چې کومه باکس دی جیومټري باکس ورته وایي په هغې کې دا ښودی شي and your chair in your school bag یا د سکول کرسۍ په بیگ کې ښودی شئ نه شئ. obviously not بېشک دا چې نه شي کیدی. You need a school bag of certain size to ensure it fill in all your books. تاسو لا یو داسې سایز والا بیگ پکار دی چې په هغې کې ستاسو را ټول سامان ځای شي. نوټ بکس شو لنچ باکس شو دغه شانې پنسل باکس شو دا ټول چې دی دا سالډ دي او د دې خاص شکلونه دي او دا یو خاص ځای نیسي د خپل مطابق. لرګې وسپنې دا هم اګزامپل دی د سخت سالډو د سختو حالاتو او دا کمپریس کیږي نه او خپل اوریجنل شیپ چې دی هغه برقرار ساتي. نور مثالونه د چا د سالډ هغه څه دي یو میخ شو لرګی شو ټیبل او کرسۍ شوه او کتابونه دا ټول څه دي سالډ. نو سالډ مونږ وپېژاندو هر هغه څیز چې په هغې کې زموږ سره د ذراتو یعنې ارینجمنټ ډېر نږدې وي ټایټلی پیک وي دا په اسانه نه جدا کېږي او بل دې له یو خاص شکل ورکړی داسې فارم اف میټر ته مونږ څه وایو سالډ. اوس مونږ راځو لیکویډس ته. Arrangement of particle in a liquid state. The particle in liquid are close together but not very tight as in solid. په دې کې هم زموږ سره ذرات یو بل ته نږدې وي خو که د ټوس په نسبت وګورئ نو دومره نږدې به نه وي. The particle of the liquid are continuously moving and sliding onto one another. دا مسلسل حرکت کوي د مایع چې کومه ذرات دي او liquid don't have definite shape د دې خاص شکل نه وي and they acquire the shape of container. اوبه چې ته په کوم لوښي کې دې واچولې د هغه شکل به رانیسي لکه په تور لوښي کې دې واچولې د اوبو شکل به توري سپین کې دې واچولې سپین به. Next, liquid have weak attractive force between their particles. چونکې ذرات د یو بل نه لرې دي هغه د راښکودو چې کومه طاقت دی هغه پکې کم دی. This allow particles to slide past one another so liquid can flow. د دې د وجې نه دوی حرکت کولی شي flowing کولی شي بهیږي. It is also not easier to compress liquid like solid. داسې هم نشي کولی چې د سالډ په شان شي دا دباو کې ته. بیا وایي less energy is required to break the force of attraction between the particle of liquid and as compared to solid. د دې لپاره د دې د بانډونو ماتولو لپاره د A او د B په منځ کې چې کومه د کشش فورس دی د هغې د ماتولو لپاره بیا دلته انرژي کمه پکاري. دا مختلف لیکویډز یې ورکړلي تیل یې ورکړلي مرکري ورکړله کوم چې په ترمامیټر کې اوبه یې ورکړلي شودې یې ورکړلي او دغه شانې بلډ یې ورکړی. وایي څه چل وکئ وایي point to ponder pour the same amount of drink from your water. د دې مطلب دا دی د اولني او د دویم پوینټونو دا مطلب دی چې یو شانتې اوبه واخلئ او په مختلف لوښو کې واچوئ نو هغه به هغه شانې سیم مقدار یې بدلیږي به نه. دا بله چې کومه ایکسپریمنټ دی چې تاسو سازولی شئ د شګې نه یې څه شي یو سالډ چې کومه منارې به د سیندونو په غاړه د ماشومان ساده کله لامبي نو شګې نه دا سالډ پام شو خو که دا سالډ دا شګه تاسو په اوبو کې واچوئ نو بیا روانه پکې نو د لیکویډ په شانتې کار کوي
او که دا داسې د دوړې په شکل کې نو د ګیس په فارم کې کار کوي. وایي دا شګه داسې ده چې دا موږ ته درې واړه فارم چې دی نو هغه ریپرزنټ کولی شي حالانکې شګه سالډ ده. بیا ګیسونه یې ورکړلي ګیس سره the particle presentation of the gas state is shown in the figure. اوس په دې کې په ټول نه نږدې ذرات چې دی په سالډ کې وي دویم په لیکوډ کې د ټول نه لرې په ګیس کې. The particle in gases are far away from each other. دا ذرات د یو بل نه څومره لرې دي and can be easily compressed او ګیس چې دی هغه دباویږي. The particle of the gas are continuously moving and colliding with each other. دا مسلسل حرکت کوي د یو بل سره کولیجن کوي ټکراو کوي. Particle of gas exert certain pressure on the surface of container when they strike in surface. دا چې په کومه لوښي کې نو په هغه لوښي په دې غاړو باندې څه کوي دباو اچوي کله چې دا ولا راوغړېږي. او بیا څه وایي the particle of gas take off in shape they occupy. دا دې هم شکل نشته بلکې هغه کومه لوښي ته چې ور واچوي هغه ټول رانیسي. Next, gases do not have any shape. د دې هم شکل نه زیږې شته ګوره سالډ څه شو هم شکل شته هم زیږې معلوم دی. لیکوډ د دې شکل نشته خو زیږې معلوم دی او په دې کې زیږې هم نه معلوم چې وړوکی سلنډر وړوکی سلنډر به رانیسي چې غټ سلنډر ټول به رانیسي. Less energy is required to break the force of attraction between the particle of a gas. ټول نه کمه انرژي دې لپاره پکار ده. وایي do you know تاسو ته پته شته وای have you ever blown a balloon تاسو چرته یو خوپړی یا غباره پړسوله. The air from your lungs is transfer in the non-inflated balloon and you gradually see a balloon taking a certain shape. وای زمونږ د پیپړو نه کله چې مونږ یو بیلون یو غباره پړسو نو زمونږ د پیپړو نه هوا ځي هلته. Balloon are found in different shape and size. They are made of flexible material. بیلون په مختلف شکلونو کې ځکه چې دا د flexible لچکدار مټیریل نه سازي. Similarly, we use an air pump to fill in air in basketball. Did you know that a certain amount of air is required for a proper bounce? څه نه څه هوا پکار ده که چېرته ته په والیبال باندې څه کوې باونسینګ کې. نیکسټ دا اکټیویټي چې کومه ورکړله دا اکټیویټي دې لپاره ورکړله چې درې سرنجې والی یو کې چاک پاوډر واچوئ بلکې اوبه واچوئ او بلکې هوا واچوئ او بیا دا څه کوي پریس کوي نو سالډ به نه پریس کېږي دا به ته ډېر زورونه کوې خو دا سرنج ته نشي بندولی. لیکوډ دا څه نه څه په زور سره دا بیا بندېږي او دا ګیس دا ډېر په اسانه بندېږي. بیا ورکړی براونین موشن. براون موشن څه ته وایي په دې لیکوډ او په دې ګیس کې مسلسل حرکت کېږي دغه حرکت ته موږ څه وایو براونین موشن. انتهایي اهم MCQs دی او دا چا د په اول ځل چې دی زموږ سره معلوم کړی یو باټنیسټ دی د هغه نوم دی رابرټ براون. هغې په اول ځل چې دا موشن په ګیسونو بل په چا کې کېږي په لیکوډ کې کېږي او دا زیګزیګ مومنټ مطلب یې کله یو سایډ ته او کله بل سایډ ته. اوس دلته یو بله اکټیویټي ورکړله. دا اکټیویټي ورکړله ډیزالوینګ شوګر ان واټر. وایي دا چینی ولې په دې اوبو کې حل کېږي نو ځکه حل کېږي چې که تاسو وګورئ په دې ځای کې دا مونږ چینی ور واچولی نه دې ځای کې دا سپیسز دی دا کومه چې زه دا ریډ ډاټ کومه دې ته ګورئ دا سپیسز دی. وایي دا سپیسز د ډکولو لپاره چینی چې دی نو هغه حل شي په څه کې نو دلته ګوره دا چینی تا ور واچولل نو دا وایي دې ځایونو ته خواره شي یو شو. بیا یو بل داسې ورکړلی چې تاسو به څه شل وکئ یو ګیلاس به والی یا ګیلاس به مکمل شی دی نو هغه زموږ سره صفا وي یعنی مطلب دا دی چې اخوا دې خوا ته څیزونه لیدلی کېږي. بیا به داسې کار وکئ چې په دې کې به دومره اوبه ور واچوئ چې په هغې کې زموږ سره یو ټاپي چې کومه ده هغه ښخېدی شي. کله چې دا ټاپي تاسو په دې کې ښخه کئ نو ټاپي به ورو ورو په دې کې څه شي حل شي. نیکسټ ورکړی ډیفیوژن. ډیفیوژن انتهایي اسان دی. ډیفیوژن څه ته وایي ګورئ دې ځای کې که تاسو وګورئ دا ذرات چې دی دا سیوا دي صحیح شوه یا تاسو دلته وګورئ دلته دا ذرات سیوا دي دې سایډ ته کم دي نو کله چې د ګیس او دغه شانې د لیکوډ ذرات د های لیول نه لاړ شي څه ته کم لیول ته دې عمل ته څه وایي ډیفیوژن. لکه تاسو به لیدلي اکثر چې کله یو کس سپری وکړي نو هغه سپری په مونږ راځي نو ولې د دغه سپری چې کومه مالیکیولز دي هغه هلته ډېر دي زموږ خوا کې نشته نو دا به د های لیول نه راشي کم سایډ ته لو لیول ته. We base on our understanding on the fact that gases are made of particles which are far apart and are in constant motion. وایي زمونږه باره مونږ ولیده چې د ګیس چې کومه ذرات دي هغه د یو بل نه لرې دي او مسلسل حرکت کوي. د دې مطلب دا شو چې ګیسونه د یو ځای نه بل ځای ته ځي نو هغه عمل چې په هغې کې
ګیس یا لیکوډ مالیکول له های کنسنټریشن نه لاړ شي لو کنسنټریشن د دې ته څه وایي ډیفیوژن. دا لاندې چې کومه فیګر شو شوی دی لکه دلته وګورئ دلته زموږ سره دا یو رنګ یې ورچلی دی په څه کې په اوبو کې دا لاندې واټر مالیکول دی دا بلو دا چې کومه ریډ دی دا رنګ دی. اوس دا رنګ چې دی د سایډ ته نشته په دې ځای کې ډېر دی نو دلته های کنسنټریشن او د سایډونو ته کم کنسنټریشن دی نو دا به د های کنسنټریشن روان شي څه ته لو کنسنټریشن تر څو پورې چې دا یو شانتي تقسیم شوي نه وي نو دې عمل ته موږ څه وایو ډیفیوژن ورته وایو. اوس دلته که تاسو وګورئ ابزروینګ ډیفیوژن وایي تاسو چل وکړئ یو کس سپری کړی دی نو هغه سپری تاسو ته په روم په بل ګوټ کې راځي نو دې عمل ته موږ څه وایو this is called what diffusion. Similarly dip a tip back in a hard cup of water what you see right your observation a tea bag in a hard cup water او چې نه ده چې که تاسو دا هم ور واچوئ نو هغه ورو ورو څه کېږي خورېږي نو دا هم څه وجه ده this is also the reason of diffusion. Why do you think diffusion can only take place in liquid and gases and not inside? Give your answer. Why diffusion په سالډ او په سالډ کې نه کېږي په دې دوو کې ولې چې په سالډ کې ذرات یو بل ته نږدې او هغه یو بل نه پرېږدي. Changes in state of matter دا درې چې کومه پام ځي کومه لیکوډ ګیس او بل سالډ وایي دا چې دی دا یو بل فام د یو فام نه بل ته موږ کنورټ کولی شو بل ته کنورټ کولی شو په کوم عمل سره په هیټینګ سره. This process is called changes in state of matter. Matter can change from one state to another by heat gain or loss as shown in figure. لکه سالډ واوره شوه صحیح شوه اوس تا دې له څه ورکړو اور دې پسې بل کړو په واوره پسې نو دا به ولې شي نو څه ته به کنورټ شي لیکوډ ته. بیا نور چې دی هیټ یې ورکړو نو دا به بخارات ته بدل شي او کوم څه ته ګیس ته. اوس دا درې خو څه شو چې اول سالډ لیکوډ ته بدل شو لیکوډ ګیس ته. تاسو داسې هم کولی شئ چې ګیس بدلولی شئ لیکوډ ته او لیکوډ بیا سالډ ته. څنګه بدلولی شئ ګیس له چې کله هیټ ته کم کړي دې عمل ته کنډنسیشن وایي نو دا به کنورټ شي لیکوډ ته. لیکوډ له چې بیا هیټ کم کړي ګرمایش کم کړي دا به کنورټ شي سالډ ته او دې عمل ته وایي فریزینګ. دغه شانې سالډ تاسو ډایرک هم ګیس ته بدلولی شئ دا ایم سی کیوز انتهایي اهم دی چې سالډ بدل شي څه ته ګیس ته او څه به یې لکه واورې دي په غرونو دې نه ډایرکټ چې دی نو زموږ سره ایواپوریشن کېږي دې عمل ته څه وایي سبلیمیشن. اوس په تاسو لاندې یو سایکل دی هغه به مونږ انشاءالله وایو واټر سایکل ورته وایي په هغې کې به نور هم پوه شئ. The phenomena is further shown in atomic level change in figure. اول سالډ لیکوډ ته او لیکوډ بیا ګیس ته بدل شو او چې کله الټه شي نو یعنی هیټ ولا راکمې نو بیا به د ګیس نه لیکوډ ته او لیکوډ نه بیا سالډ ته بدل شي صحیح شو. میټر از پارټیکل کې نیکسټ زموږ سره دی looking closely at the figure on the right figure show an ice cube melting into water. څنګه به مونږ چې دی یو آیس چې دی بدلو څه ته هغه به واټر ته بیا به ګیس ته بدلو. وایي که نه you may have seen change in state of matter but have you ever thought of why or why such changes in their form occur. تاسو به لیدلی چې په مختلفو سټیټس اف میټر کې چینجز راځي خو دا ولې راځي او څنګه راځي. when any form of matter gain or loss energy کله چې کوم قسمه حالات د مادې چې دی نو هغه یا انرژي ګین کی یا لاس کی د کنډیشن چې نو بیا به حالات بدلیږي. in this chapter we will refer to this energy as heat energy. هغه انرژي چې کومه سالډ بدلی لیکوډ او لیکوډ بدلی ګیس ته دغه انرژي ته وایي هیټ انرژي. انتهایي اهم ایم سی کیو دی. when a substance gain energy کله چې یو سبسټانس کې انرژي ګین کی internal changes occur molecule or atoms start move faster نو دننه چې کومه ذرات دي په دې ماده کې هغه د یو بل نه لرې ځي and particle are pushed at sufficient distance apart from each other او دغه شان ذرات په فاصله باندې لاړ شي which result in their shape چې د دې د وجې نه د هغوی شکل بدل شي while the opposite reaction occur when energy is less. الټا عمل به کېږي کله چې انرژي کمه کړي. particles start coming together کله چې انرژي ته کمې نو ذرات یو بل ته نږدې راځي کله چې انرژي سیوا کوي نو ذرات د یو بل نه لرې ځي and movement of the particle becomes slower او د ذراتو چې کومه حرکت دی هغه څه شي کم شي. steady مطلب په یو ځای پاتې شي and
in their respective position په خپل position باندې. بیا وایي چې now we will dig deeper into the science behind the change of state. راځي چې لږ په ډیټیل وایو. Changes of state. Any physical change in matter are known as changes in their condition. کله چې د یو څیز په ظاهري شکل کې تبدیلی راشي نو دې ته موږ څه وایو؟ this is called what? Changes in their condition. All these changes are reversible change. یا ساتي دا reversible دي، مطلب دا دی چې د solid نه liquid، د liquid نه gas سازولی شي. Next وایي چې all these changes are reversible moving they can be brought back to their original condition. هغه خبره ده. These changes are brought by different positions in figure. لکه ګورئ freezing and melting. نو کله چې ته څه کې دا سیز دی فار ایگزامپل دا سیز تاسو کو هیټ ورکړو دا به ولی شي، خو که چېرته بیا دې هیټ کم کړو نو بیا به څه شي؟ بیا به زموږ سره واپس بدل شي. ایواپوریشن اینډ کنډنسیشن څه مطلب؟ کله چې زموږ سره اوبو له ته ګرمایش ورکړي نو دې کې ذرات د یو بل نه لرې لاړ شي او ګیس ته بدل شي، دې ته ایواپوریشن وایي. خو که دی بیا ولې د هیټ کم کړو نو بیا واپس راشي نو دې ته بیا کنډنسیشن وایي. دغه شانې سالډ چې دی نو هغه ګیس ته بدلیږي په هیټینګ، خو که چېرته زموږ سره ته وله څه کم کړي بیا وله هیټ کم کړي واپس به بدل شي. ګورئ سالډ هیټینګ دی ورکړو دې عمل ته وایي میټینګ، کنورټ به شي لیکوډ ته. بیا دې هیټ ورکړو کنورټ به شي زموږ سره څه ته ګیس ته ایواپوریشن ورته وایي. صحیح شو؟ دا خو له دې پورې شو. بیا سالډ ته ډایرکټ هم کنورټ کولی شي څه ته؟ ګیس ته. او دغه شانې ګیس لیکوډ ته هم بدلیږي، دې عمل ته وایي کنډنسیشن. او لیکوډ واپس سالډ ته هم بدلیږي، دې ته وایي فریزینګ. اول مونږ وایو changes appears between solid and liquid چې liquid او solid کې کومه تبدیلیان راځي. how do you form ice at home؟ تاسو واوره څنګه سازوئ په کور کې؟ refrigerator upon have freezer compartment. په دې فریجونو کې دننه د فریزر کمپارټمنټ دی، یعنې د منجمد کېدو لپاره یوه خانه ده واوره چې پکې سازي، which include an ice tray. په دې کې د واورې یو لوښی. to begin the process water is poured into the ice tray which is then cooled by placing into the freezer compartment. څه چل به وکئ آیس ټری لکه تاسو جام یادولی شئ، دغه جام کې به اوبه واچوئ، دا به ویسئ په دغه فریزر کمپارټمنټ کې او هغه به څه دی واورې ته بدل شي. so what happen next؟ بیا څه چل کېږي؟ the process is shown in figure. دلته شو کړ دی ګورئ. freezing څه ته وایي؟ our surrounding environment is warmer in comparison to the freezer cooler air. خواوشا چې کومه ماحول دی هغه تقریبا زموږ سره څه دی هغه مکمل چې دی بدل دی. څنګه بدل دی؟ خواوشا ماحول ګرم دی په نسبت د فریزر کولر ایر، دننه چې کومه په فریج کې هوا ده. the warm water placed inside the freezer loss heat to the cool air inside. څه چل وکړي چې کله مونږ څه چل وکړو ګرمې اوبه کېږدو په څه کې په دې فریج کې نو دا ګرمایش چې دی د دې نه لاړ شي کوم سایډ ته؟ د یخ سایډ ته. the heat transfer occur continuously. بار چې د دې نه د هیټ وځي، چې کله د دې نه د هیټ وځي نو resulting in the particle to lose their energy. نو د پارټیکل کومه انرژي شوه هغه څه شوه؟ کمه شوه. چې کله دا کمه شوه نو چې کله انرژي کمیږي نو دا به یو بل ته نږدې راځي او د دې په ریزلټ کې به واوره سازي شي. نو تاسو داسې ویلی شئ چې لیکوډ کله موږ سالډ ته بدل کړو so this process is called freezing. melting څه ته وایي؟ melting څه ته وایي؟ کله چې ته څه چل وکړي واوره واپس بدل کې څه ته؟ اوبو ته، نو دې ته بیا موږ څه وایو؟ melting. نو دا melting شو. وایي چې now if the ice cubes نو دا زموږ سره څه شو؟ melting شو. ګورئ now if the ice cubes are removed from the freezer، چېرته تاسو دغه ice cubes د واورې دغه ګټان دا ټوکلې دا را لر کړئ د فریزر نه and kept او دا کېدئ and kept outside in the air. عام هوا ته دا ونیسئ. نو وایي چې which we discussed previously to be warmer. نو دا بار چې کومه هوا ده دا ګرمه ده then the cold air inside the freezer دننه د فریزر د هوا په نسبت د ice cubes دغه د واورې چې کومه ټوکلې دي will absorb the warmer air. نو دا به اوس څه کوي؟
ګرمه هوا څه کوي؟ جذب کوي. د سیډ ګین breaks the bonds of the particle of the liquids the solid sorry نو دا به اوس ځي او دننه د سالډ د ذراتو په منځ کې چې کومه بانډونه دي هغه به ماتوي. The molecule start moving faster pushing each other at some distance apart. molecule به یو بل دیکه کوي، یو بل چې دی په فاصله باندې دیکه کوي. Ice solid is transformed into water. نو سپیشل کې ice به بدلیږي water ته یعنی liquid ته. This process is known as melting. An example can be seen in figure. Where else have you seen melting? Make a list of your observation. تاسو بل ځای کې چېرته داسې عمل لیدلی چې واوره ولیکي؟ بالکل غرونو کې چې دی واوره ولیکېږي. ګرمۍ په ورځو کې دوکانداران واورې راوړي هغه ولیکېږي. چینج اپیز بټوین ګیس اینډ لیکوډ. دا بره چې کومه دا زموږ سره چینج یو د سالډ او د لیکوډ په منځ کې. اوس د چا؟ د لیکوډ او د ګیس په منځ کې وایو. ټي از انجویډ ان almost every household. د چای نه مزې اخلي هر سړی په هر کور کې. but what do we do first؟ خو موږ څه کوو؟ we pour cold water in our pot. په یو لوښي کې موږ اوبه والو یخې. and then put the pot on the stew to heat it up. او دا بیا په چوله باندې کېږدو. heat energy is absorbed by the water. څه چل وشي؟ واټر چې کوم مالیکول دی هغه هیټ انرژي ابزار کړي. but what happened to the water after that؟ نو بیا به څه چل کېږي؟ نو بیا به داسې کار کېږي چې دا به اوس بدلېږي څه ته؟ ایویپرس ته، بخاراتو ته، ګیس ته به بدلېږي. this process is called evaporation. when the water is heated کله چې دا اوبه ګرمې شي it start bubbling. نو دا بړبوقي شروع کړي which indicate evaporation. نو دا موږ ته دا شو کوي چې بخاراتو ته د عمل شروع شو. بخاراتو والا عمل شروع شو. notice کوي if you ever place your hand at a safe distance from the pot you can feel your hands are becoming watery. که تاسو داسې ګورئ تپ چې کومه خیږي هغې ته تاسو لږ لاس ونیسئ نو تاسو به د خپل لاس لون محسوسوئ. ولې؟ ځکه چې دغلته څه چل کېږي؟ واټر مالیکول بدلیږي ګیس ته. once water is heated water vapor پام کله چې اوبه ګرمې کړو مونږه نو واټر ویپر سازېږي. this is because the water particle have gained the energy. ځکه چې د اوبو ذراتو انرژي ګین کړه which result in particle motion. د هغې د وجې نه ذرات په حرکت کې رالل. they start moving faster. دوی حرکت شروع کړه انتهایی تیز. in push the particle further apart than the already are the bubble of water vapor is and exists in steam which can be felt on your hands. ذراتو انرژي ګین کړه لاړه بر سایډ ته ایواپوریشن وشو. د هغې په ریزلټ کې دا موږ محسوسولی هم شو کله چې ورته لاس ونیو. water is transformed into steam یا water vapor یا gas. this process is called evaporation. کله چې لیکوډ بدلیږي ګیس ته نو دې عمل ته څه وایي؟ evaporation. هغه عمل یې شو کړی. have you noticed that cloths are hung in a sunny place for quicking drying؟ تاسو چېرته لیدلي چې مطلب جامې چې دی هغه انور ته غوړول دي. give you reason. تاسو ریزن ورکولی شئ. think سوچ وکئ او شیر کئ خپل انسر خپل ملګري سره. suggest other ways for drying the cloth faster than a regular time. کومه طریقې دي چې په هغې باندې مونږ جامې زر وچولی شو؟ اصل څه چل کېږي دلته چې دی زموږ سره چې کومه واټر مالیکول دی هغه د سیلۍ او د رڼا د هیټ انرژۍ په ذریعه د دغه ځای نه څه کېږي؟ ریموو کېږي. د ډرایر په ذریعه موږ دا وچولی شو. نیکسټ چې کومه دی کنډنسیشن. اوس ګیس خصا شو. اوس د ګیس مالیکول چې کله ته واپس بیا بدل کړې څه ته مطلب د واپس بدل کې لیکوډ ته نو دا عمل څه شي؟ دې ته کنډنسیشن وایي. وایي چې have you ever noticed تاسو لیدلي د پوګ آن د میرر په شیشه باندې پوګ مجموعه ده د سموک او بل د سموګ او پوګ چې رایوځای شي سموک او بل پوګ چې رایوځای شي نو دې نه بیا سازېږي څه شی؟ سموګ دا کمبینیشن دی د سموک پلس پوګ ادون چې ورته وایي. when you take a hot shower in a closed bathroom کله چې تاسو مطلب په ګرمو اوبو ولامبئ په یو باتروم کې it might have made you curious as they why this happen. څه چل کېږي؟ تاسو به داسې دا اندازه لیدلي کومه چې دا ورکړی شوی ده. the hot water in the shower evaporate as we previously learned. It then cool down and lose energy when it come in contact with the cooler surface such as the bathroom mirror. کله چې څه چل وشي دا ګرمې اوبه چې دی نو دا دې کې ایواپوریشن راشي
او دا ایواپوریشن په ریزلټ کې بیا چل وشي دوی چېرته یو څیز سره ټکر وخوري نو هلته دا خپله انرژي څه کړي لاس کړي او هغې پسې سیټل شي هغې پسې ونښلي. As a result, the particle come close together forming water droplet. د دې د وجې نه د اوبو قطرې هلته ځای شي. واټر ویپر فارم because of evaporation. واټر ویپر یا تاسو به لیدلي اکثر ګاډو کې سړی ناست وي پرې ژمي کې نو هغه خولې نه یو بلاس وځي نو دا ایواپوریشن شو هغه لاړ شي په شیشه پسې ونښلي نو هلته یو قطره یو لیر څاڅکي یو خړ غوندې نو this process is called water condensation. کله چې زموږ سره ګیس مالیکول واپس راته لیکوډ ته بدل شي دې عمل ته څه وایي کنډنسیشن. دې پسې نیکسټ do you know تاسو ته پته ده 97% of the water on earth is saline. 97% اوبه چې دي هغه په ځمکه باندې مالګینې دي. MCQs. Next, salt water is also known as saline water as it contain a high amount of dissolved salts. دا خو شو چې په کومو اوبو کې مالګه وي نو هغې ته څه وایي saline water. Ever wonder how salt is extracted to sea water? وایي تاسو چېرته دا سوچ کړی دی چې څنګه به دا مالګه مونږ راوباسو د څه نه سمندر د اوبو نه. The extraction of salt water from sea water is done to the oldest harvesting method. دا په پخوانۍ یوه طریقه باندې کېده. څنګه کېږي؟ In this method, sea water is collected in salt marshes and then the water is in the ocean is retrieved so that the salt formation would take place after the evaporation of water. څه چل وکړي دا اوبه به راوالي. کومه اوبه به راوالي؟ سمندري اوبه. دا چې کله ته راوالي نو د په غټ لوښي کې فار اګزامپل دې واچولې اوس به دې له څه ورکوې دې له به هیټ ورکوې کله چې دې له هیټ ورکوې نو اوبه به ترې ریموو شي او په یخ کې به یې مالګه پاتې شي. ښه راځو یو سایکل ته او هغې ته وایي واټر سایکل دې ته بایوجیو کیمیکل سایکل هم وایي. واټر سایکل څه چل کوي هیو یو ایور ونډر ویر رین کم فرام تاسو ته پاتې شئ باران څنګه کېږي د کوم ځای نه کېږي واټر ویچ از لیکوډ سټیټ from the lake stream absorb heat from the sun. کومه اوبه چې زموږ سره په ډنډانو کې دي همداشانې په خوړونو کې دي په دوی باندې د لمر رڼا ولګي او دوی څه چل وکړي د هغې په ریزلټ کې په دې کې وشي ایواپوریشن. څه وشي؟ ایواپوریشن. بیا وایي چې the process of evaporation take place due to heat energy. دا خو شو. water is converted into water vapor gas is formed. په دې حالات کې څه وشو دا ګیس ته بدل شو. as we go up the temperature drop. اوس چې کله باره مونږ ځو نو ټمپریچر کمیږي واټر مالیکول به یو بل ته نږدې راځي نو څه چل به کړي د واټر ویپ لاس هیټ واټر ویپر چې دی هغه هیټ څه کړي لاس کړي ضایع کړي. واټر ویپر آر کنورټډ انټو واټر ډراپلیټ. دا به کنورټ شي څه ته واټر ډراپلیټ ته قطرو ته دې عمل ته وایي کنډنسیشن. ډراپلیټ فارم بای کنډنسیشن فرام اوس د دغه چې کومه قطرې دي دا چې کله واپس راوورېږي نو دې ته مونږ څه وایو باران. change of phase between solid to gas. اولو solid liquid بل زموږ سره liquid او gas و solid to gas وایي. It is not always necessary for the solid to first convert into a liquid state and then into gas state. They can directly transform to the gaseous state. This process is known as sublimation. وایي دا لازم نه ده چې خامخا دي solid اول liquid ته بدلیږي liquid دی بیا gas ته بدلیږي بلکې داسې هم کیدی شي چې ته solid ډایرکټ کنورټ کې څه ته ګیس ته دې پروسس ته څه وایي سبلیمیشن. Sublimation ته وګورئ sublimation it is the process in which a solid is converted directly into gas. When the solid matter absorbs sufficient energy, attraction between the particle is completely finished, allowing the particle to move to further distant apart. Example, a solid substance known as dry ice, when it is exposed to heat, it is directly transformed into gas. ګورئ څه چل وکړو کله چې مونږ یو سالډ له څه ورکړو ډایرکټ څه ورکړو هیټ ورکړو نو څه چل کېږي د هغې چې کومه مالیکول دي یا ذرات دي د هغو په منځ کې بانډ مات شي او دا ډایرکټ هم کنورټ کېدی شي څه ته ګیس ته او د دې مثال لري ډرای آیس یو قسمه واوره ده دا کنورټ کېدی شي څه ته ګیس ته. changes in 3 states of matter. M to able to see and record the changes in the state of matter solid liquid and gas. څنګه به تاسو یو درې چې کومه فارمز دي د څه د میټر هغه به بدل کړي یو حالت نه بل ته یو غټ لوښی به راوالی جیلی پاوډر به راوالی ګرمې اوبه به راوالی لوښی به راوالی او دغه شانې ووډن سپون د لرګي چمچ به راوالی
Pour water in pot and boil can unasto. Ubabawali. Ubam chiwagas te upachula kedi. Very slowly pour the hot water into the bowl. Qalaara bachelen garmi ubawara choisata dilukhita. Pour the jelly powder in the bowl. A jelly powder bortwar wanchoy. Constantly stirring with the wooden spoon until all the powder has dissolved. Social bokai daga अड़कवई मतलब खोजवई बे पदे चमच मनी तरसो चिरा टोल पे डिजाल शौनो place bowl into preach to seed bia bevesi sharta sita yani preach sa bevesi conclusion but sarashi what was the state of matter of the jelly powder before we put it into the water makhke kam pam kyo salad pam kyo what happened to the jelly powder when it is pour into the boiling water kalachi da khut kedul alta liquid badal shu bechi wapas se sai no beba badal shi sata solid Raju exercise na what happen when ice cream change from solid to liquid? No da kama balushi. The B number option sahi de melting washi. A gas sare gas decision ne shakal shna ne volume shna. No definite shape, no definite volume. No hazard. No dal basarashi gas definite volume but no definite shape. Definite shape but no definite volume. Fast moving particle the option baki sahi de. सही था these are रात इंतहाई तेज है सर रवानी और 3 नंबर which statement about the particle theory of matter is true arrangement of particle in matter determine the state of matter बिल्कुल ठीक थे when a solid met at particle no गलत थे a solid object cannot move because its particle are at rest गलत थे particle in liquids are the particles गलत थे ऑप्शन ए पक्की करेक्ट थे 4 नंबर वही what happen when a liquid become a gas करे liquid badal shisata gas a particle slow down particle push away each other particle move closer to each other particle make a pattern उससे चल की particle push away each other ऑप्शन बी पर की करेक्ट है आओ बे नेक्स्ट वर्ड के लिए butter melts because the चल कई the heat gain कई and can absorb कई सही شو نو دلته که تاسو absorb اول به څه شي وای heat absorb heat and ice cube melt because نو ګورئ ولې کېږي ولې ځکه چې دا زموږ سره څه کوي ګرمه هوا څه کوي هغه absorb کی دا آپشن ماته صحیح نه دی نو که تاسو دلته ګورئ واوره ولې کېږي نو هیټ چې دی ګین کړي د هغې په ریزلټ کې ولې کېږي نو تاسو چې پکې کوم آپشن صحیح ښکاري هغه تاسو ټیک کړئ دا کالم هم چې دی نو دا ویزیبل نه دی بهرحال دا خو به ایزي ځکه چې ما تاسو ته اخوا چپټر کمپلیټ وي डी नंबर वर्कड़े पिल इन द क्रॉस वर्ड्स चेंज ऑफ वाटर वेपर इनटू वाटर कंडेंसेशन वही कंडेंसेशन टोल लगाट करे दाबा कंडेंसेशन चेंज ऑफ आइस इनटू वाटर अनहीटिंग मेल्टिंग 2 नंबर की बोली कहीं मेल्टिंग चेंज ऑफ वाटर इनटू गैस अनहीटिंग चेंज ऑफ वाटर इनटू इवापोरेशन دا بشي صحیح شو او change of substance from liquid to solid state دا بشي څه شي 4 نمبر liquid نه solid ته نو دا بشي ها ان شاء الله دینه پس بیا unit number 6 elements ته وي compounds ته وي see you in the next video thanks for watching wassalam